السلام علیکم زتا سوس نن یو ډیر خما شجرا کول غواړم کنه خلک وای چې نن سبا دا نور ریلیشن چې تاسو ګورئ نن سبا هر دویم کس ګورئ نو ریلیشن کې دی کنه بیا یو هفته ریلیشن یو بیا ډیر ډیپ جنې بوزي بیا جنې پری دی کنه اول خدای ریلیشن کې دل نه دی پکار بالکل دا ریلیشن جوړول نه دی پکار او چې بیا الګ ریلیشن جوړی کنه جنې په دوکه کې نه ساتل پکار جنې ته صفا خبره کوي چې یاره زدا کول شم یا نشم کول یا تاسو فرندشپ را سره وکړه فرندشپ نه علاوه زه نور څه نشم کولی لکه که نه نور ایکسپیکټیشن یې ورلنه ورکول پکاري او که جنۍ د زړه نه خوښوي نو بیا هغې ته لکه زړه نه کول پکار دي اور هغه رشته بیا سر ته رسول پکار دي که نه په مینځ کې جنۍ نه پرېږدي هغې جنۍ زندګي هم تباه شي اور هغه فیوچر هم تباه شي هر څه تباه شي اور هغه نن سبا مونږ د بل چا خیال نه ساتو هر چا ته خپل ځان ښکاري زه نه پوهېږم چې ولې چې خیال ساتل پکار وي پکار چې مونږ نه څه چا نه ښه نه کېږي نو پکار دي مونږ چا سره بد هم نه کړو بد نه دي کول پکار که نه ځکه چې هر چا لایف امپورټنت دی هر چا زندگی هغه ده هر چا خپل سلف ریسپیکټ دی هر چا خپل خاندان دی هر څوک د ښه خاندان نه تعلق ساتي او مونږ چې به سره دا هغه وکړو نو هغه د هغه که الګ جنۍ سره غلط کار وکړي یا سر په ځای پرېږدي که نه هغه هغې جنۍ سره صحیح یو خپل عزت وي که نه چې هغه عزت هم هغې سره پاتې نه شي نو سم نه وي پکې بس زه تاسو دا میسج راکول غواړم چې خدای ته وګورئ چا سره بد مه کوئ چا که ښه وسته نه کېږي نو بد هم ورسره مه کوئ پلیز تھینک یو